ژوندۍ اوسېږي بشره بلا زړونه دې ژوندي کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندۍ اوسېږي بشره بلا زړونه دې ژوندي کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندۍ اوسېږي بشره حوصلې مشوي اوچتې ژوندۍ اوسېږي بشره حوصلې مشوي اوچتې جذبې دې را ژوندۍ کړې ځانې رونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل ژوندۍ اوسېږي بشره بلا زړونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل دیدار ته دې چې بشره بلا وخت وینا قرارې دیدار ته دې چې بشره بلا وخت وینا قرارې هغه سترګې دې یخ کړې نظرونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل ژوندۍ اوسېږي بشره بلا زړونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل قائد ابن قائد ازمون زخمی زخمی سینو کې قائد ابن قائد ازمون زخمی زخمی سینو کې د تیر وخت خاطرې او یادګارونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل ژوندۍ اوسېږي بشره بلا زړونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل که څومره سازشونه او ګواښونه وو خو بیا هم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو موږ په دې وخت کې موجود یو ایوب ګوټ سره خاطر نور خان ګوټ کې او نن موږ د دغه راشن په تقسیمېدو په سلسله کې راغلی یو د باجوړ ویلفیر اسوسییشن ټول ذمہ داران دلته موجود دي زما سره او دلته موږ مستحق لس کورونو لپاره موږ راشن راوړی دی دین علاوه نور راشن به موږ التا جنجال ګوټ انګورا ګوټ او دغلته ګل ګوټ په خواو شاته ان شاء الله نن ورځ کې موږ تقریبا ټارګټ دی چې 50 کورونو ته موږ راشن نن ورځ کې رسو د خیر سره نو دغه سلسله کې راغلی موږ نن نورخان ګوټ ته او دغه راشن موږ ملګرو ته والکو او دغه ستاسو په نظر باندې موږ ذکر راوستو چې دغه پیسې چې کمی دي دغه هغه پیسې دي کوم چې موږ ته د خلکو د زکات پیسې راکړي دي او د مستحق خلکو لپاره او هغه مونږه الحمدلله غو ذمہ داری چې کم ده نباو او ازما سره د باجوړ ویلفیر اسوسییشن چیئرمین اجی سلام موجود دی جوائنټ سیکرټری سیف الرحمن ملک صاحب او نائب صدر ډاکټر حضرت ولی صاحب او حبیب بھائی او دغه شان چې کم ده سرتاج خان محیب خان او شاید خان او میرامان رور زمنګ سره د باجوړ ویلفیر اسوسییشن د غزوانان ملګری دي او په دغه روجه په خپل باندې لګیا دي او د خدمت کوي او تاسو ټول نه دعاګان اپیل ژوندۍ اوسېږي بشره بلا زړونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوي هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل